څنګه لکه واو ته په کې سر در نه خو لکه ته چې ته بل ځای کې پاتې کیږي امریکې م څنګه دلته امریکې مو تر مجوړه خیرات ده څنګه قناه ته تاتیه ده راشه لکه شکیل سره وګی راشه کیله دونه من والله اوادی دي قسم خدا مسلمان تاسو نه وخت ورکه شکیل جان جوړ ډېر راشه شکیل سره منوال وګی نه ورکو ابيات مجاهد ټول الله سلام ده زړګه څنګه شکیل دا ټول وو کوم ځای کې استای قربان شم دا ټول د ترکیه مسافر دي چې علي راغله بشتو تا ته ناسي شکیل استانبول نه دی بیا درا ډېر من نه ډېر اورګه د ترکیه مسافر ایو بل را ولا چې سید لايف ګرم کوم سی کار شروع سلام شکیل جان جوړ نه کړی دا ایو خوشاله وزرګا والله سر کې الحمدلله الله فضل دې الله دې خوشاله را کامیاب وسې ولا چې ساتک مونږ تیرې دا خبر دا شپې کې کله کله راځي دا خبر مونږ هم د پراتی او بس ګورو دی دا خبر بي خیال سو جانا نه خوان کې صبر ته وینو ډېر امان نن الله ما بعد لار زړګو خوان بس د سیم کوي کنه چې څوک غپ ته غوږ کې دی مړ نن سبا خلک دغه ته نه ودرې کوي ورکه کې کماړه څه پیږي خو دا نه غپ لګو یاره اوس مونږ څه وو خل قران بل ور راته یو ول ظالمه نه خبره وره ورکه کې کاوه شکیل په صدا خبرته ده باندې ما خبر کوو خل بګی له خبري ایا ورا تابل اور ازویل ظالم ادم را جنہ کی دی د سماله یو لمبر را کا پوش ما لمبر خبر نه درګه ما س نشته لمبر منبر زم د سی گپ لګو ما ملت په خدای کنه قسم په خدای چې ان دغه تر شکیل کز د تبه مې از نو سر دانی دی قسم بوده انټرنیټ زای کوي پوشه یعنی ته نشی کولای ویزه میوزه چنل سعودي دغه درش ترکیه درش ترکیه ای زه خو آسان ده درګه ترکیه ته درتلشم ترکیه خو دومره ګران نه ده خو زه ته سعودي عرب کې خوشاله ام درګه سعودي عرب لاس کاله خونه مو مسلمان یو چکر را هوا د سړی مینوالو باندې ګرځي او چکر وه دا خبره ورس په ایران کې ورس په ترکیه کې دا خبره پوښ دا ودا لکان ګرځي را ګرځي چکر وه دا خبره پوښ پتام دیو چکر مکر را ودا خبره غپ شپ غو دا نږدې نه دا خبره غوړي زړګه زوم نه پر خود له زړګه زوم چې ټولو می چکر واله ټولو سم له شو خو ډیپټای کډر ساخ پاساو مزدا ک خیال د کړه غ سیموټو گاډه چلو ما تاویږي څه لیدل مې د مړ لوګان دا ګو ایمان خلکو را له دماغ خراب کړل په ایمان مړ ډیره سخت ډیپټی ده راځه وا خالي له ګور اسنه مجرد پاتې شي پوشه مجرد پاتې ماته پته د سید د اجنو کې اندوی واده سره کوم دا کوم هغه کوم ام دې مجرد راځه ګور ترکیه درې شو چکر مکر مې شت در باندې کو دا خبره بیا بازی سعودي ته بیرته سندلم دا را ولا یار والله زړه مې هار زته زې دوبه کې مم ډېر په جان غالو مرګري دي خو بس یار پساو زما عزت غره کنه بند بند پن باندې پويګي لکه دا کپنه عزت بله خبره به ته دا وکم چې بس په یو ځای ډېر خوشحاله یم که هغه کمه یو که لږه یو که ډېره په هماغه ځای پروت یم مړه یو جانانه خاصت خدای درکړی دی پوه شل یعنې قسم به خدای دغسې مینه وادي له خبر لندې ناست از مونږ غږ اوري دا خبره خدای خبره اوسې یعنې خیلی په ما باندې خو شخصا خپله زه د افغانستان نه یم صحیح دی او ډېر را باندې ګرانې دا خبره دا به نه وي چې دا خبره دا دا دی او دا هغه دی دا خبره صحیح دی یعنی خدای خبره اوسې د ټولو افغانانو لږه دا خبره زیاده دی دا خبره لکه ما باندې خلکو ډېر انظامونه هم ولګول که نه ډېره غیره باندې ولګول چې یاره مطلب تاسو لکه افغانستان خلک مطلب د ته دا شی کوي او دا شی کوي او ځکه ته داسې وایې څه ورته وایم چې ګوره زړګو که ماته یې کوي او که نه کوي نو یاره څه ضرورت مې نشته دی چې زه په ده پسې رد بد ویم ای په ما پسې وایي څه ضرورت دی خپل منځ کې مینه کوو که څوک را پسې دوه کنځلې وکړي د افغانستان یم په مخه یې ښه او که د پاکستان یم په مخه یې ښه لرې که مړه تا دا شاین د باندې پوڅه پوره را خوش وسی یا دا خبره پوښه سری سترګه ګرځا دا خبره که په افغانستان کې په پاکستان کې دا خبره پوښه دي چې په قصه کې باندې کې دا خبره صحیح ده او دلته کار همیشه را دا خبره ترکیه کې مونږ پراتی استانبول کې سپیشل وستا مونږ خدمت کوو دا خبره همیشه ستاسو په خو خاورې دا خبره صحیح ده همیشه مثلا لګا خندې دا خبره صحیح ده لکه ما کې مین مسله دا ده کنه زم چې ما س افغانې ملاو شم چې د سکلاکه غاړه راکې چې پاکستانې را سملاو شم چې د سکلاکه غاړه راکې چې دا وو دوه اڼا چې یاره
دلکه خلاف یا زمنګ خبره کړې یا خلاف دلته ما سره ډېر زیات ملاویږي کنه په دې لارو افغانانو ډېر ګاډي دي الحمدلله سعودي عرب کې ډېر ټریلې دي او مزدې ده واړه خپل ګاډي دي پاکستانیان هم دي بس زه دا سوچ کوم از ما دا سوچ نشته ده چې یاره دا لکه دا دی یا هغه دی یا پلان دی یا ډینګ دی لرې که دې خبرو نه ګوره نن سبا داسې وخت دی که نه چې چا په مخ پو چې خوشحالي راولې ده چا په مخ چې خندا راولې چا په هغه چې هغه مشغولی نو ځان نه د خپل زړه به ورته بارګ دی داسې موګي ته به یې ورته زړندی پوه شوې لکه کانځل او هر څه به اورې نو د هغه یو دوه زړه به ساتي نه مړه همېشه خیلې ته خپله خوږ انسان قسم به خدای تاته خبره وکړم ښه که ته دومره خوږ نه اوسېدلی والله قسم به خدای کوي څوک دونه تا د در کې ستا لب تر شه دا خبره څوک وزګار هم نه دي دا خبره صحیح ده خو خپله خوږ انسان دا خبره صحیح ده زه هم راضي یم بل هم راضي خدای خبره اوسېږي په ما خو خپله ډېر ګران دا خبره صحیح ده نو هر چا به هم دغسې ګران دا خبره راضي دا د 15 دقیقې ته کینې دا خبره ګپ شپ لګې دا خبره صحیح ده ساعت سره تیر اوسېږي نه قسم به خدای اوس راضي ګولونه راولې ده د څه نامه ده یاره د نامه نامې بندې هم نه پوهېږم دا خلک بې مانه کې لیک ته یو ګول راوله ګول دی که څه دا نه دا نه دا بل دا بل ناستې شین موټر یې چې لګولی موټر ته زیولان مېږي شین مېږي زیولان مېږي زیولا زیولا مننه زړګه الله دې ژوندی لره ښه زمونږ هم انګلیسي کې دومره دغه نه یا دا خبره صحیح ده پوه شلې نه دومره ستا هغه باندې پوهېږو خو بیا هم ډېره مننه تل آباد اوسې زړګه تل خوشحاله اوسئ مړه خلیل باچا خو ځان د شخصیت انسان دی دا خبره صحیح ده ډېره مننه الله هم تل آباد لره زړګو خوشحاله اوسئ د نورو ملګرو له به هم لږ ټیم ورکړم که خوښه مې اے خلیل باچا زرا ار لما گپ شپ مده سوال لگا ودا خبر منګ د استانبول کې ادا خبر منډا تنډا خدمت ورو را دا خبره داډا غا کور تابعدار منګ ولاړ ادا خبره آباد اوسې خوشاله اوسې یو جهان مننه موزه ما دینور نه کېګم تاسو منګ علامه آباد لره ز د سید زړګو تاسو زما مرګری نه ورنه میستای چې هر ځای کې مال لکه مطلب یو د ډیپټی په ټیم کې ډیپټی د سیدا کنا چې ډیپټی پردې ډیپټی چې کې لکه خرکاری چې کې صفه خبره ډیپټای په ټیم کې ډېر کوشش کوي چې تاسو خپل ډیپټي وکای پوهش پلي د ډیپټای نه علاوه چې پالتو ناشته ستای مرګری یاران دوستانی چا سو الله ملاوي گیا څه خبره نه ده مانه نه زړګا الله دې آباد لره تمام ما ته پاته ده راغلی ما ته پاته ده خو لکه ډیپټای ټیم کې نه ده ډیپټای ټیم کې یو دسې ناغه جوړوي یو دسې ناغه جوړوي چې ډیپټي سر ته رسوي ځکه چې لکه تاسو خپل هم سوچ کوئ ډیپټای ټیم کې بیا خلکو ته ډېر وینا کېږي کنځل ورته کېږي دا خو بېخامه خلک دی پوه شوې خبرې ورته کېږي ګاډی خراب شي تاوان تې الي صفا خبره سه یو دا د منټونو دا زه چې کومه ما کار کوم دا مساله ده شکیله ما ته رنګ وکړه بابریا کوم درته زړګه دا مساله ده مساله لکه لنټر ده تیار لنټر ده بس سره بې ورړی په پام باندې پوه شوې نو دی کې ډېر کم ټیم وي دی نه بیا داسې چې شاید یې جوړ شي چې خاټې تې جوړې شي نه بیا په اوبو وروره رسارېږي او نه په یو شي نه رسارېږي لایف کې رنګ مه کوه زړګا لایف کې ګنې بیا د بلاک ته غورځوم ګوره لایف کې راته رنګ مه کوئ لایف کې چې مې نکم نی زه چې کم کار ته کینم په هغه کار نه ما خرابوئ مه کنه کم کار ته چې زه ناست یم کم شي ته چې زه ناست یم په کار ده چې هغې سه تاسو هغه وکړئ دلته چې ما ته لایف کې چا رنګ وکړو ډز به مې ورکړی چې د خپل د ساکا ورور بین شي بلاک کوم ځکه چې زه اوس آلرېډي دلته ناست یم ګپ لګوم دې ملګرو سو تاسو پکې کړنده کړنده او کړنده کړنده داسې داسې خو م چېرته راته رنګ مو نه کړو چې شکیل ته ناجوړی که ښی مننه دا خو دغه راغلې ده ډېر انتظار دې وکړو لای بیا شوړ رضیا سلطان ته گیسټ واچ او زړګا بیا لاړه میرات شو لای رضیا سلطان ته گیسټ واچ او گیسټ چشوا او ډیر ډیر غریب ډیر انتظار وکړو یاره زه خو گیسټ ته تلی نه وم خپه نه شیرانه ته یو ګل راوله چې یې که نه شته شته یې که نه شته مننه السلام علیکم سلام
چشم رضی ها سلطان تور گا بیالای در شیر کم کرال دوانو تا بیور شیر کم تراشا سپیمر آلے گا کنا باجا کوم دی غرق شی دا چا بیس پالورو سا دی دزبین تا گزارا ما دا چا بیس پالور دا نزان تا رولو مو تا دزبین تا لڑا کوم لڑا میکڑا لڑا غرق میکڑا ما تام رنگ وکا رنگ بارا تا وکم زلگا لالا دیر وقت تیرے گی وقت زندگی تیرے گی دا چی تلاڑ یارا دا ٹول منن ما تا رنگ وکا کوم دا تزرگا دل تا رنگ کار شروع کی والی دا تنک ما دا والا بابری السلام علیکم وعلیکم سلام بابری څنګه زړګا خی جوړې برابرې سورکی شکیل جوړې خی بخیر طبیعت ښه ده والله الحمدلله سورکی الله فضل ده الله کرم ده تاسو ښه یاست فضل خدای دې ته خی بخیر برابرې یو موړ کیو کنه ها یو موړ کی بالکل یو موړ کیو یو زغ کی سورکی څه خبرې دي څه خبرې دي ورک ورک شکلیا والله بس لک شان دي کار را باندې زړګا زیات شوې ده په دغه د واجی نه بیګا لایف نو مراغل خو نن بر اعظم که خیر ان شاء الله ولی ډیپټی دي زیاده شوې ډیپټی کار لک شان دي مطلب زیات شي دغه د واجی نه من نه پریدي کار لک زیات شي دغه د واجی نه بس لک شان بیا غشو بیا دی لای پونو مای پونو تدا لک شان هغه کاری کنا لک صفا خبره صحیح ځان لکاری چې بس صد په زړه غم نه پوښ ولی و دا خو دې ډیپټ په ټیم کې نه کیږي کنا ډیپټ ټیم کې به چې تلای په پای بابا بیا ځمن تر خپل سره به خي چا کار نه وای چې په خپه شوی کڅ واجه ده نه خپا ویل نه راځم راځم ول نه راځم خو چې ټیم ټیم په ټکم ټیم کې چې زو وزګار و ماغه ټیم کې تنه وي زبل لایف کې و ما چې تراشه ز په بل ځای کې و ما او کله دې کې و ما نه یاره یو څه یو وخت یو لایف یو لایف ته تللم خندینه ورته مړ و ما ها څنګه د ګل جهات تر زمانه غولای ته تللی و ما واو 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 دا ما ته په تیم را لګې کړه وای کنه درته لګې کوم سر ته درته لګې کوم بس حال ته به اوس خو بنوې لایف او سار لایف کیږي درته کوم لایف درته شیر کوم دلته چې سار شي نه پیګم ته څه په ډیپ ټایم کنه بابري ته ما ته را لګې کړه لایف خو زه په ډیپ ټایم خوزم پر ډیپټ یم دا غره ګوره او سور د ودر دلې ما بار اخلمه دا بار اله اوس ما دا مو د چوک اس کې په پات په سې کې ولا کار السلام علیکم وعلیکم السلام سرګر شکیلا برباری والله سور کې الحمدلله ته خی الحمدلله سیادت برابر ده سور کې الحمدلله الله فضل ده الله چې ماشاءالله تو چې لایف روښه کنه زه هر وخت کس ډېر مزه کوي زه پداسو خوشالي خبره کوي شه ډېر مانا نه یار کله یار شکیلا نه هو ټیک ټاک تای د غاب شپ شای دی شه سره غاب شپ ولا گئی سر مې دیوا ویډیو ول د دومره مې درته خندلې دي اسین دل چې درته میلو لیکل چې درته ویل چې دا غوایا چې تا ورته ویل نه دي خدای دا غر کنه کدا غټ کیسه چې را تا کړه دا غټ د لب کیسه چې مو ته را نیولې و هغه ویډیو ډیر لره لاړ یار غر کې کړه په ایمان نه دې ته مې سار دومره خندلې دي هغه در ته میلو لیکل تا ورته چې زه نه پېګم نه نه پې پوېدم کنه غنې دې ته په ما چل خودلې وخت پغې نه پوېدم چې دې چلی کلی خو نه لګي شکیلا څنګه تجه شامپو خدا نه لګي شامپو نه نه مالا شامپو مې پان هلو زه سره بیا یو شامپو استعمالوم کومه شامپو استعمالوي
هغه ولاړ هغه زه تا ته وخیم زړګا ځان له ځای کې که څنګه بابریه مننه ډېره مننه لا بابا لره ښه وایې که نه بابریه والا بس شکیله ما دغې خبرې دي نو څه خبرې دي تو ته راته جوړ یې والله ښه گزاره کوو بس الله فضل ده یاره لږ شانتې مشکلات کښې پساو شوی یم خو بس الله به خیر وکړي انشاءالله څه شي مشکل دې بیا پساو شوی بیا والکه شکیل یم السلام علیکم شاکیلا وعلیکم السلام دبل مرګری ته سلام کړه شاکیلا ډېر خوند یې وکړ ملاو شو ډېره مننه وعلیکم سلامونه الحمدلله ښه جوړي ښه برابر یي بس دا ډېر وخت مې کتلې مو چې ټلیفون ور میلاو کړه ور میلاو کړه خو نه میلاوېدلې اوس مې چې در وکتل کنې میلاو شو دا اوس مې سپیشل دې ملګرو له ټیم ورکړی خو هلته وختي ګیسټ ته رالمه ګیسټ کار نه کوو میرات ډېر زیده ته خوشحاله شو ځکه د خوشحاله شو چې ستا جامې مو ته ډېر خوند درکوي چې نه نغدې سره یې کې ټولو ته لګیا یم زړګا ټولو سه والله ډېرو پکې بلاک هم کړله ما زما په نامې باندې ځان مشهور کو ډزې را کو دې ښځو کې نران خو مې د بلاک هېڅ فرق نه کوي هغه خو مې ملګری دي نه نه په بغا کې یې لکه سندل یو منټ سندل په ما باندې په څه ګرانه ده بابریه تا ته پته شته سندل که هر څنګه ښځی سندل کې دوکا نشته او بل پکې غرور نشته تکبر پکې نشته لکه یو سړی ایډی د یو لک نه واوړي که نه نو هغه ډېر غرور او تکبر شروع کړي هغه شی په دې کې نشته دا ما باندې په دې ګرانه ده سندل یو امپالو بلاکوي دی نه چېرې ورسره پالو شوي که لایف یې ورځي که نه ورځي نه دی امپالو کوي نه دی بلاکوي کې نه وي ګوره ګوره زیبا ګل شوه سندل شوه او هغه خاني شوه او دا بله څه ده څه نامه یې ده رضیا سلطان شوه او بله اوړ کښې ما څه څه راځي کله کله دا ګوره یو پېری زه پالو کړی یم بی زنان پالو کړی یم نه څه څه راته ویلي دي دا خلک زه دا داسې خلک ده په خدای یقین وکړه په د ټیک ټاک کښې ما داسې ښځې وکتې چې هغه د خپل ځان دپاره پالو کړي چې ځان ده باندې مخکې کښې غړاس در کړي لکه بله ورځې چې ما سه یوه لنګماره راغلې وه پنجابۍ پوه شوې سپه را باندې څلاوې هغې بیا بیان پالو کړله ما پسې بلاک کړله ما ورته قسم خوړلی ما چې کان پالو دې کړه بلاک کوم دې بلاک پرې کړه مال ورکه شه نه نه چې دون دې د مخته کوي داسې خلک بالکل بلاک واوې ته چې دونو هم د مخته کوي زه په خپله وختي بازار له روان یم بازار له تلم مړه ډاکټر له ځمه دې سینې کښې مې ډېر زیات پرخ دی پوه شوې اوس دې الله خیر وکړي بیا مال چې زه لږ ګپ به دې ملګرو سه ولګوم ښه ولګوه لږه تابه به دې جوړه شي لږ ګپ ولګوه نه کینې کوي مړه بیا وایي موږ په لایف نه راو چې ته ورته ځان ته سیټ بوتل وی او سیټ سړی ځان ته وی دغه څه کوي بیا ښه شکیل یم وایه که نه مبره بس دا ورونه دې دي خوم دغه کوزه د چې د خان خان شکیله کارش کارش پیدا دې کړو که نه چا ټیم ډېر شوی زړګا هغه راته یادوه چرله مې سلام علیکم سلام لای بیا شوړه شو ماته پته نه صحیح ده لای صحیح ده
موٹر سچ تخکاری نه کنه دا کوم شین موټر چي ده هغه پاسا گفت را ته څه کړه احسان زوی ده احسان زوی په دې زده غنه درته و احسان زوی زه درته و خایم په قطار کې خنشته کنه په داغه کې خنشته مانا نظر دا ستام هلو ہلو غلطی بدل والے شیف ہلو ہلو اوران سے تھا میٹو دا هو سواز هم نه دي کنه خبر هم نه کوي دا دینه پر خو گیس نه دی اچولای کچا ہے احسان زو او السلام علیکم سور کې الحمدلله الله قسم مو دې ډېر سپورټ او من ډېر ګران مو کل نو چته مسی جنم نو ګور ډېر بیزی یار ولا نو دا ورو راي خبره به درم په لیکلو نه نو پیږي لیکلو نه نو پیږي ولا پر دې گاش په جړل دی آواز دې سلو شو خا خا سندر سره دې مې چوک نه ها بلې ما دې دا شکل مې ولې هالو ها آواز درازي وس او صحیح ده کنه بیگم دې پسې چړلې وکړه بس مونږ مونږ ډېر دې سپورټ کوو مونږ تاسو باندې ډېر فرق کړ دې ولا په ما پسې چړلې بیا لکه ما پورې ګورې ورام شه ته زما کال کالم نه خلې نو سپو غب نه کای کنه ولا ټول شپه مې په ځان دې زما کال نه خلې کال خو اخلو وز خدا نه ګورم چې دا څوک دی غټ دی ور کوټه دی څنګه دی څنګه نه دی زه خدار چا کال را لمه دا خو ټول ته پاتا ده بس ډېره مننه ډېره مننه ولا ولا خند ژړا راځي اوس بیا اوس کوم سری دی لایو کیمرا مې ته خلې ها خیر ده ما جاڑا او کنه شکر ده ډیر او کنه ډیر ته موبایل در لګلې وو څنګه دغه سم سره اواز دې نه راځي زړګا سي درګه نت مې سلو شو نت بیا په کال والا شکیل خان سيد ده و سيد ده څنګه هلو آسان کار نه ده ناو کا